کله د نوم ګناه وشي ډایرک الله ته واپس کېږي او هغه ګناه پرېږده ژوند کې به دې برکت وي الله د مؤمنانو دا شان ذکر کړی ګوره مؤمنان دا نه چې د ګناهونو نه پاک دي ګناهونو نه پاکوالی صرف د چا دپاره دی د پیغمبرانو دپاره نو خو هر چا نه ګناه کېږي خو کوم چې اوچت مرتبې اوچتې درجې والا مؤمنان دي او خپل رب یې پېژندلی د هغوی نه هم ګناه کېږي یو خو د هغوی نه ګناه لږه کېږي نادرا ته کېږي کله کله ته کېږي یو پکې دا خبره ده په هغو کې دویمه الله سوي والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم کله چې د دوی نه ګناه وشي ځان سره ظلم وکړي دا مؤمنان زه اوچتې مرتبې والا مؤمنان که ته ژوند کې برکت غواړې نو دغه مرتبې ته به ځان رسې ګوره د هغوی طریقه څه ده ګناه ته وشو ځان سره یې ظلم وکړو نو څه کار کوي ذکروا الله ډایرک ورته الله رایاد شي دا په دې اوچتو مؤمنانو کې دا لوی صفت دی کله هم د الله نافرماني ته زړه وشي او خواهشات پې زور راولي او شیطان پې زور راولي ده ته څوک رایاد شي الله ورته رایاد شي راشه وایي د پلاني ته دوکه ورکړه په عرش باندې رب دې سم دوکه ورکړي راشه فحش فیلم او تصویر ګورو نه په عرش باندې رب دی هغه له به څه جواب ورکړي راشه دا کوه راشه هره ګناه الغرض هره ګناه چې دی کوي ذکروا الله څوک ورته رایاد شي الله ورته رایاد شي ښه چې الله ورته رایاد شي فاستغفروا لذنوبهم نو بیا استغفار دغه زما مقصود الله ورته رایاد شي نو بیا بخانې غواړي د الله ومن يغفر الذنوب الا الله او د الله نه له هغه څوک ګناهونه نشي بخښلی ګوره لوی صفت به وکړي څه دی ولم يصروا على ما فعلوا او که به ګناه چې دي شوي ده په هغې اصرار نه کوي ګوره په مخه یې نه کوي بیا بس پرېږدي که ته دا غواړې چې ژوند کې دې برکت راشي او ژوند کې دې خوشحالیانې راشي نو څه به کوي استغفار به ډېر وي څه وایي الله د نوح علیه السلام په باره کې هغه خپل قوم ته دا خبره کړې وه فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا نوح عليه السلام خپل قوم ته ویلي وو چې ډېره بخانه غواړئ د الله نو څه به وشي ډېره بخانه غواړو واوره برکتي ژوند غواړئ که نه ډېره بخانه د الله نه غواړه په مخه استغفار یرسل السماء علیکم مدرارا بارانونه به ورېږي برکت واله ویمددکم باموال وبنین برکتی مال بدل الله ښه ډېر درکړي زامن بدل الله درکړي ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا زمکې بدل درکړي پټي بدل درکړي باغونه بدل درکړي ولې به روانې شي چینې به وي اوبه به وي برکتونه به وي مزې به وي خوشحالیانې به وي دې ټولو کې شرط څه دی استغفار هر څه د الله حل کوي تصرف استغفار بخانه د الله نه ډېره غواړه او د استغفر الله دا ورد په مخه وایه